کونړ کې چاودنې یو تن وژل شپږ یې ټاپیان کړي. د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، په موکړه تازه خو ډېر مهم خبر ته. په کونړ کې د طالبانو حکومت سیمه ییز مسؤلین وایي په دغه ولایت کې د سړک غاړې ماین چاودنې له امله یو طالب سرتیری وژل شوی او د درې ملکي وګړو په ګډون شپږ تنه نور ټاپیان شوي دي. د کونړ امنیې قمندان عبدالله قنی نن یکشنبه اګست 28 رسنیو ته په لیږلې ویډیوي پیغام کې ویلي چې دغه چاودنه نن سهار 8:30 بجو د مرکز اسدآباد اړوند سیمه کې رامنځته شوې ده. ښاغلی حقانی زیاته کړې چې دغه چاودنه هغه مهال رامنځته شوې چې د طالب سرتیرو موټریز کاروان د غازی آباد ولسوالۍ په لور د حرکت پال کې وه. هغه ویلي چې تر دغه چاودنې وروسته ګڼ شمېر طالب سرتیري د پیښې ځای ته رسېدلي او د چاودنې په تړاو یې څو تنه مشکوک کسان هم نیولی دي. دغه طالب چارواکي وویل چې له نیول شوو کسانو څخه څېړنې روانې دي. د کونړ امنیې قمندان د معلوماتو له مخې د پیښې ټول ټاپیان د مرکز اسدآباد روغتون ته انتقال شوي دي او تر درملنې لاندې دي. د نوموړي په خبره په ټاپیانو کې درې تنه ملکي وګړي هم شامل دي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې هم په دغه ولایت کې ورته پیښې رامنځته شوي دي. تر دا مهاله په کونړ کې د طالب سرتیرو پر موټر د چاودنې مسؤلیت کومې وسلوالې ډلې په غاړه نه دی اخیستی. د یادونې وړ ده چې د روانې اګست میاشتې پر 23 په بلخ ولایت کې هم د چاودنې له امله شپږ کسان ټاپیان شوي وه. په بلخ کې د طالبانو سیمه ییز مسؤلینو ویلي وو چې یو تن چې غوښتل یې چاودېدونکي توکي د مزار شریف ښار ته داخل په بلخ دروازه سیمه کې چاودنه کړې ده. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.